نو څومره بدبخت انسان دی هغه چې د قیامت په ورځ الله ته مخامخ شي او د ټولې روجې ور الله دې مخ ته راوځي چې یو دنه هم نه ده قبوله شي. څومره بدبخت انسان دی. نو د دې میاشتې دا را رسېده او نن اولنۍ ورځ ده او بعضو مسلمانانو ملکونو کې لا روجه کیدی شي سبا شروع شي او بعضو ملکونو کې نن اولنۍ ورځ ده. د دې میاشتې د فضایلو په باره کې به خبره وکړو، د دې میاشتې د خصایصو په باره کې به خبره وکړو او په څه طریقې سره یو مسلمان به د دې میاشتې استقبال کوي، د دې میاشتې میلمستیا به په څه طریقه باندې موږ کوو. دا د الله طرف نه یو میلمه دی، د الله طرف نه یو میلمه دی چې د یو څو ورځو دپاره راغلی دی. ایام معدودات الله په قرآن کریم کې دا خبره ولې کړې ده چې ایام معدودات و یو څو د شمار ورځې دي. فایده په هغې کې دا ده چې الله موږ ته دا خبره په یو طریقه باندې ښیي چې ای مؤمنانو د ورځې ګوره ډېرې لږې دي نو قدر یې وکړئ. لکه کله چې ته چاله تیزي ورکوې د مزدورۍ یا د دنیا د یو بلې څه نوکرۍ مړه یو څو ورځې دي وی مطلب دا یو څو ورځې صبر وکړه به سخته تېره کړه. رب العالمین چې کله په سوره بقره کې د روجې مسایل بیانوي نو په منځ کې پکې دا ویلي دي ایام معدودات، یو څو د شمار ورځې دي. معنی دا چې یو څو د شمار ورځې دي قدر یې وکړئ، یو څو د شمار ورځې دي صبر پکې وکړئ، یو څو د شمار ورځې دي خیر دی که کاروبار ترې نقصان ورسي.